سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام بغني درسكي دو محشر متعلق سخبری ذکر شوی شیطانان دا پدو قسم بانی دی یو جنی دی یو انسی دی انسانانو کی هم ناکارا ناکارا خلقشتے اللہ تعالی دی منگو تاسو طول نیکو کارو خو خلقو کی راولی نو شیطان لهم حق چلون نور دی چی بادی ٹیم کی ناکارا خلقم چلون کئی نو چې کم خلق ضعفا او کمزوری و د خپلو دماغو طاقت دور نو نو په میدان محشر کې به اول اغی انسی شیطانانو څخه لاړ شي للذین استکبرو او ورته به وایي چې مونږ خو ستاسو تابعداری کړې وه چې تاسو سوي نو مونږ هغه کول چغې سوري هم ستاسو دپاره وباسلي نور د دنیا ډېر خدمتونه مونږ کړي دي فهل انتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء نو چونکې د دې خلکو دماغ خو به کمزوري دی به هغه جهان په دې جهان قیاس کوي چې دنیا کې به مونږ یو مشر لړو نو هغه به د یو مصیبت او جنجال نه خلاص کړو
تبرانی کی یو روایت تے حضرت شیخ الحدیث رحمہ اللہ خپل تفسیر کی ام ذکر کرے رے لابد للناس من العرفاء بغیر د مشر نکارم نہ چلی گی لابودی دا خلق دا پارا من العرفاء دا مشرانونا دا خاندان چی مشر نین واغا خاندان ٹول بربادی د جمعات چی مشر نی اغا جمعات نظم و نسق ٹول گڑ وڑی د ملک چی مشر نی اغا نظام ٹول گڑ وڑی نو مشر نہ بغیر خوکی گی نا لابد للناس من العرفاء عرفاء وی لکی گی مشرانو تا و مشر پا ہر دائی کی ضروری ہم دک وجوا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل وفات شو نرمبے نمبر دا دفن و دا کفن نمخ کے مخ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا مشرائی اعلان شو او وی فرمائل ال ائمت من قریش امام با دو قریش نہیں یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دے بغیر دا مشر نکار کی گی نا لابد للناس من العرفاء نو اس چکلا لابودی دا او بلت لار نشتے دیو تبر دیو رعایا بغیر دا مشر نا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود تربیت تا پارا اللہ را لے گلو نو دا مشر نہ بغیر کار سمیگی نا دا کشر دماغ چی رسی اگے کے زمانے لگی او سمر وقت چی تیری گی نو دی اقلونو کی کمی را دی دانا چی دا دماغ تیزی گی دا دماغ رست ردا کمزوری را دی دا منگ نمخ کے چی کم خلقو د شکل نہ سادگان لیکن د دماغ و کوی خلکو اس میں دلتا کمرہ کے دن نہ کی سکول مائ پخوانی مشران و خیاران و اگئی بکبر د چلندی لار گاڑے توڑو او نیت و ارادہ بے دا وچی چلندی لارا دن و سکب تیری گن لاس پوچت کی کشرانو وی منگو خیارانیو نو چلندی لارے تے مارکیٹ رانو نو ظاہرہ ہو گو رہی چھے نقصان مخ کے مشر نہ ہو شاہو کد کچر نہ ددی وجہ نہ سمر چی دا وقت تیری گی تیری گی دماغو کے با کمی را دینو لابد للناس من العرفاء او دانہ دا چی مثال طور سرے او سڑے دا محلی مشر دے دا ملک مشر دے یو سڑی تو مشری ملاو شلا دا ٹاپ مشری چریجا تقسیم کا او سالن تقسیم کا دے ام عرفاو کے دے اس دا دی طول امتحان نے ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی کم یو سڑی مشری صحیح استعمال نکڑا لیکن العرفا فی النار جہنم تبزی چی کم یو سڑی لے یو ذمہ داری ملاو شلا او هاگا دی مداری دے پا احسن طریقی بانے نکی دا دغی دا لاسا با جہنم تا دی دی امام آزم رحمہ اللہ یا استاز دے امام شعبی یو امام شافعی دے دا خود حضرت امام سیب دا شاگردان و شاگردو امام شعبی دا پینزو سو صحابہ و سرا تلمس کڑے دے او زنگونی مات کڑے دے او دا غی نے از دکڑا کڑی دا دا دے عراقو کوفہ کے پاتے کے دا
او دا امام شابی رحمه الله دا د عبد الله ابن عباس سے مرکزی شاگرد و بیا دا امام شابی رحمه الله شاگرد امام اعظم رحمه الله. امام شابی رحمه الله ته حکومت وقت یو ذمہ داری ورکولا چې تاله مشری درکو. نو امام شابی رحمه الله بدا سے کارونه شروع کړه چې د خلکو توجه را نه کټ شي، خو لیکن دې خبرې ته میدان نه نیو. نن کزیم او کبل له هر سړی وای د دې حقدار زیم. امام شابی رحمه الله یو ځل علاقی ته حاکی راغی او چې کوم نوی شی داسې راشي نو ماشومان او دارنګ لوی خلک چې دماغی بدن نه لوی خو دماغی دوره کار نه کوي نو خامخا دا ننداری ادا پزول وختونه دا ځای کولی نو ټول ماشومانو منډه کړه. امام شابی رحمه الله هم دی هاتی کتول منډه کړه. رستو دی شاگردانو تپوسو کو وی دا سیبا جیبا کار دیو کو وی چی دا دی خلکو توجو مانا لگا کٹ شی که توجوی سیوا کی گی نو دا نقصان را نکی گی. و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی من جو الى قاضیاں بین الناس فقد زبح بغیر سکین چی کم یو تن مقرر کرے شد یو دو تنو دا فیصلے دا پارا چراشد دی دو تنو فیصلو کا نو دے بغیر چاڑے زب حکڑے شو گویا کے دے اولو امتحان کے دے اس یا با صحیح فیصلہ کئی یا با غلط کئی کہ صحیح فیصلے اکڑا و بنیاد تکو شو خو لیکن کہ بنیاد تکو نشو نو دے وجہ نا دبل دا خیر خواہی پا بنیاد بانے با دے خپل زان لا جهنم جوړ کی. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لابد للناس من العرفاء. نو پارسیس کې دی انسان امتحان دی. یو سړی ټاپ تناست نو د دې امتحان دی چې د خپل پردی پکې کوي ایار دوست کوي او کنه مثال تور سره صحیح تقسیم کوي دا اختیار د سکنیشته د فرق د کرنګي د دې وړي ذمہ دارای نه واخلې لوی ذمہ دارای پوری د هر سړی امتحان دی. نو دا زعفا براشي دي ضرورو پسې ان کنا لکم تبعا چې مونږ خو ستاسو تابعو نو دا عذاب مونږ نه لرې کوي. هغې به ورته وی لو هدانا الله لهدیناکم که مونږ په سمه لار وی نو تاسو ته به مو سمه لار خولې وه. ولی من پا خپل پا سمالار نونو تاسو تا با موسا خولی وا اوس برابر دا کچغی و کسبر کو دا خلاصی لار شتینا. نو دیده اینا دا زعفا و کمزوری چی ناومیده شی نو دی بلر شی جنی شیطان پسی ابلیس وقال شیطان او دا مستکبرین بومی ټول بلړ شي ځکه د ټولو خلکو بنیادی دشمن خو شیطان دی. مونږ ګوره ټول شیطان غلی ان شیطان یجری من الانسان کمجر دم دا شیطان انسان کې داسې ګرځي لکه وینه. نو چې شیطان څه کلړ شي شیطان تقریر واوري دا تقریر به د محشر کې پخپله کوي او کم ټیم به کوي لما قضی الامر هر کلا چی طول خبری فیصل اکڑی شی میدان محشر کی خو فیصلی بکی گی. اللہ تعالیٰ دی آگا فیصلو کی زمان دا کامیابی فیصلو کی. امام شابی رحمہ اللہ یو روایت کئی چی حضرت جبریل علیہ السلام او فرمائل چھے اللہ وی چھے دعا قسمہ کسانو سر زما ڈیر لوی بغض دے یو جنی دے یو انسی دے. جنی دا شیطان دے دا خدای مبغوز دے
منغو اعوذ بالله پنانی سم پلوی اللہ بانی من الشیطان الرجیم د شیطان رٹلے شوینا دا خلوی دشمن دے خدای تم ناخواق دے وَلَأُضِلَّنَّهُمْ شَيْطَان خُدَيْ تَمَخَامَ خُوِلُو وَلَأُضِلَّنَّهُمْ خَمَخَا دَا خَلَقْ بَغُمْرَاهَكُمْ وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ دَيْتَبَا عَرْزُوْغَانِيَ چُمْ سَبَسْ بَغُنَ بَوَرْتَخِمْ ولا امرنهم او ديتبا چلونخم فلا يبتكن اذان الانام نو دسارو وګونه بکینچی کی دسپی وګونه چکینچی کی دا چل شیطان خوله دے قران دے را ولا امرنهم فلا يبتكن اذان الانام انعام دا سارو تویلے کی گی حیواناتو تویلے کی گی دے حیواناتو وگون پریکول دے حیواناتو لکائی پریکول دا ٹول چلون شیطان خی وَلَا اُذِلَّنَّهُمْ خُدَيْتِ مَخَامَخْوِلُو بِعَدَبَوْمُ وِخَامَخَا گُمْرَحَ كُمْبَا دا ٹول خلق وَلَا اُمَنِّيَنَّهُمْ ارزو گانی بورتا چو دا ارزو گانو پٹالونو بے زانگو مہر سڑی با دمرلو یا منصوب جوڑکڑی چی اغبا تزارا کالکی نخلاسی گی دا دنیا دا جوڑی دلو تردی وقت پوری وزارا کال تقریبا اللہ برابر بنی برابری دو کی بھئی وزارا کالا ادمر منصوبی انسان جوڑی کڑی دی چی اگر پلس ذرا کالا کی امن ختمی گی عمر یا شپیت کالا یاو یا کالا یا اتیا کالا اکا مخ کی اللہ تعالی واغستا جدا خبر دا نو دا شیطان چی کل طول خبری فیصل کریشی دے با خلق بدس گتلی ولی دی نورو نبا نومیدشی دے وی منگ سنو شکولے برا لڑشی سیب سکا او سیب سکا لارل طول خلق نو دا مستقبیرین ام دی او دا زعفا ام دی نو شیطان بورتوئی ان اللہ وعدکم وعد الحق پینزہ خبری بدے کئی خوا یو خبر ادا دا چی تاثر اللہ تعالی وعدی سی کڑی وی قرآن تاثوئے لنو ان اللہ وعدکم وعد الحق یکیناً وعد کڑی و تاثر اللہ تعالی وعد رشتنی وَوَعَدْتُكُمْ مَادَ سَرَوْمْ لُوزُ نَكْرُو فَأَخْلَفْتُكُمْ خُمَادَ اخْبُلُ لُوزُ نُو مُخَالَفَتُكَ وَعَدَ خِلَافِ مِنْ اُقْرَامِ اللہ وَعَدَرَ سَرَوْمْ كَرِوَا اما با تاسو غلولی را غلولی نظما پا خبرو مو یکین کو دا اللہ پا وعدو مو نکو یو خبر دا وَمَا كَانَ لِيَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَان دویم نمبر شیطان با دی خلقو تا وی ولی تاسو ما پزور راکا گلی وی سلطان دلیل تا وی مَا كَانَ لِيَا نُوم مَا دَ پَارَ عَلَيْكُمْ پَتَاسُ بَانِ سُزُورَ سَدَلِل مَا خُو صرف دا کار کڑاو انداؤتوکم چه تاسو می بلیلی وی گناہ تا رضی نندا چل لے انندا چل لے دو گناہ نبدا سے خبری دائی فستجبتم نتاسو لبیکوی فستجبتم لی نتاسو زماد دعوت جواب راکو نتاما تاسو بھانے سزور نو گورے درم نمبر خبر بدا کئی فلا تلومونی ولومو انفسکم نو اوز دو خدای مخی تمام ملامت کوئی زان ملامت کئی زکر دا زعفا و مستقبیرین بوتوئی خدای دی تباک تاکو من غرکڑیو نو شیطان بوتوئی لا تلومونی ما ملامت کوئی ولومو انفسکم زان ملامت کئی دا درم خبر اچوا
سلورم نمبر ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخيا زنن تاسو نشم خلاصولے او تاسو مان شي خلاصولے سرخ فریاد رست ویلے کی گی مصرخ چه سڑے چا تاوازو کی وی پلان کی توام او چه سنگ آوازو کی او پلان کی رو رسی مصرخ اغت وی فریاد رستا نو پختو کی اومنگ دا سی مانکو ما انا بی مصرخکم شیطان و خلقو توی دگور تاسو دو خدای ننشم خلاصو لے وما انتم بی مصرخیا اتا سمان شئی پا شریک بانے دو خدای نخلاصو لے پینزم نمبر خبر بدا کئی انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل یکیناً زین کار کوم دا ہر حق گنانا دا ہر حق کار نہ چیتا سو مالر شریک جوڑ کڑاو دو خدای سر دا مخکنا چه دو خدای سنگ خبر منل پکارو نو آغا سی مونکول از ما خبر با مودا سی منل لکا دو خدای چی سنگ خبر منل پکارو شیطان چی سلڑا کی واچائی منتا سو طول دو زلو بادشاہانیو بما اشرکتمونی من قبل دا پینز خبری بو کی ان الظالمین لهم عذاب علیم او دا ظالمانو دا پار دردناک عذاب دی اللہ تعالی وی دا وینا با اللہ تعالیٰ کی تسو ظلم کڑو دلائل مو پری خودل از شیطان تمناگانو آرزوگانو اشنبا غنو پسیت لئی نو ان الظالمین لهم عذاب علیم اللہ بوئی دا ظالمانو دا پار دردناک عذاب دے و ادخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار نو داخل بکڑیش مومنان وامل الصالحات او حغتنان چی عملو نیکڑی دی پترکد پیغمبر اتباع سنت یو ایمان یو اتباع سنت ادرم نمبر اخلاص دا عمل دا قبل دو دا پر دا دری شرائط تی ایمان بیا اتباع سنت خپل زین جنگو موکن خدای و دا خدای رسول دا خبر کئی درم نمبر چی کمکار کے یو سڑے اتباع سنت کی لگیا دے ایمان سر لگیا دے خود بل سر پارے کئی اخلاص نش دے نو بیا کار ناکام رے دا دری والا شرائط ادخل الذین آمنو نو داخل بکڑیش مومنان وامل الصالحات او حغتنان چی دی ایمان نپس عمل کڑی نیک عمل پترک دا پیغمبر جنات نو داخل بکڑیشی دا سی جنت نو تا دا سی باغونو تا تجری چی بیگی با من تحت حالان دی داغی نا نهرونا چونکی مکہ کی دو بوڑی روی کمی ہو نو دیتا نهر او بار وقت مخامخ کئی اچی پا کم دائی که دا کم سیس کمی نو خلقو کی داغی سیس دیر روی کدری جنات تجری من تحت حالانہار دو بو پا قدر بانی منگ دکن پوئی گو ہر طرف تا بو بو دی از منگ پا دی کلی بانی دو خدای دیر لوی احسان دی چه کم طرف تا زینو او بو دی او بو ابیاد اس پیپا اللہ تعالی او بیل نعمت ورکو نو داغ خلقو تا پتر چه کم خلق او بو پا پیسو بانی اخلی ادل امبلو دو پاروسک او بو منی او بڑی ری گرانی ملاوی گی او عربو کیوں دکا حالتو سم او بو پا پیسو بانے اخلی کد اسکلو بودینو اگا پا پیسو کی گی او بیسکلو کاغا اسکلو اگا خطرناکی ددی وجن اللہ تعالی دیل دی نهرونو دو بودا خبری دیرے کئی او چونکی باغات خو چونکی مکہ کی
اپدی مدینہ کیونہ دکا دا یسربو سوزیدل ازمکا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محنت سرا یو مرجاو گردی دا نوی فرمائل و ادخل الذین آمنوا ور داخل بکڑے جی دا مومنان او چی عملون اکڑی پا طریقہ دا پیغمبر باغونو تا دا سی باغونو تا تجری چی دا باغونو لاندی با نهرون بایگی خالدین فی آمیچا بای پدے کی کل کل خن احمدی زڑی سکا خوب سربانی یرا سوری و یرا پیندھ کال دی پیندھو کالو نا پس پتن لگی چی دا چی با حاصل چی باقی با پاتی شی ہو کنا دا جنت نعمتو ندا دا کلونو دا پارا ندی چی اللہ تبارک و تعالی یو دل داخل کلو بیاتی نرا وطل نیش دی وکی گی بدو خدای پا مشیط و فضل بانی پا عمل بانی من طولو تا گرانا دا کمزوریو خدای نبا سوال کو چی اللہ تعالی دا خپل خصوصی فضل او دا کرم ما ملو کی نو خالدین فی آمیشہ بای پدے کی بی اذن ربهم دا خپل رب پا اجازت بانی داخلی گی با ام سڑے دا رب پا اجازت او دا رنگی آمیشہ جون بتی رئی درب اجازت بانی تحیتهم فیها سلام ہر کلے ددی جنت یانو بئی فیها پدی جنت کی سلام تحیہ میں لکی گی ہر کلی تھا ادا دا ہر چا جدا جدا ہی پنجابیانو ہر کلے وئی جی آیا نو او دارنگی جی کم دنو پارسیوانان خوش آمدید وئی من پختو کیو ہر کل راشا دا ہر چا خپل او دا انگریزان خپل ویلکم نے دا تحیہ دا جنتیان او بدا نور خبری نی تحیہ چکل جنتیان ملوی گی نو سلام سلامون یا السلام علیک دا ہر کلی بھئی زکر دا سلام دیکھ سلامتی آرام دا مبارکی دا شکر دے چھو خدای پاک جنت تراوستی جہنم نا بچوی سلامون دا جہنم نا محفوشوی اللہ جنت تراوستی دا دی وجن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با تقریر کیوی افشو سلام سلام خور کئی سلام کوئی علام من پہر آغا چابانی عرفتو او لم تعرفو کتی پی جنی او کنی پی جنی خو سلام پی کوا دانا چی دا سڑیز پی جنمانو سلام با پی کو اکنی پی جنمانو سلام با پی نکو نو حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل البادیو بی سلام بریم من الکبر شروع ابتدا کون کے پا سلام بانی دے دے تکبرنا بری او خلاص تے اجے کم یو سڑے دی تے انتظار کئی مال برا دی او دارنگے جے کم دنو پا ما بانی با مخکی کی دا خبر خانہ دا ہر سڑی بانی مخکی کی دل السلام علیک اخکل سلام بہتر جواب سلام چی سنگی داغین بہتر جواب نوی فرمائل وقال الشیطان شیطان بوئی پا میدان دا محشر کی لما قضی الامرو ہر کلا چی فیصل اکڑی شی ٹول خبری دا ٹول خبرو دا فیصلی نپس پا شیطان دا خلق بجم شوی شیطان تا شیطان بوئی ان اللہ وعدکم وعد الحق یقیناً اللہ پاک وعد کڑی دا تاسو سرا وعد الحق وعد رشتونی تاسو چی قرآن کی ویلو جنت تے او جہنم دے دا جنت دا انعامات تی دا جہنم دا ناکار حالت تے اغس چو حقو ووعدتکم لوزونکو کڑیو ما تاسو سرا وادی کڑیو ما تاسو سرا چی نشتے ای جہا مٹا
دا دنیا خوګه دا د آئنده ژوند د جهان سپتن لګي ال تنسو کراغلی دی بابر بایش کوش کې عالم دوباره نست شیطان خو خپل تقریر نه کوي او کله بابر روچت کی او کله جابر روچت کی او هغه دا خبرې کوي ترجمانان ډیر زیات دي الله تعالی دې ترجمانانو نه موږ بچ کی دنه چې شیطان خلکو ته وی چې دا سه دا سه د شیطان ترجمانان ډیر زیات دي وواتکم نو شیطان به وی لوز کلم تاسو سرا وادی میکړي وی تاسو سرا فاخلفتکم خوګر اوس مخالفتکم دی یو وادی دن منم چتا سو سرمی سکڑو اگا ٹولی ماتو بل درم نمبر خبر دا وما کان لیا علیکم ننو زما سو زور پتا سو بانی وما کان لیا او نو ماد پار پتا سو بانی من سلطان انس زورو ماتا سو تپڑے نو چولی چی سنی ماتا میرا وستائی یا یو تن دی قتل کو وجدی یا دا کار دی کو دا کار دی کو پخپل مردائی دی کڑے دی ہاں دا منم الا انداؤتکم ما گناہ تبلیلی فاستجبتم نتاسو زماد دعوت قبول والے کڑو لی لبیک زما پا دعوت بانے تاسو ویلے ہو نو خدای کتاب با بیانی دا دین با بیانی دا نو پا دین کی با مو شکوک و شبہات گردی دا لہو دما خبر تبا لبے کوی من لبتا سو نو سلورم نمبر خبر اوی داو اوری فلا تلومونی اوز دا خدای مخی تمام ملامت کوی ولومو انفسکم زان ملامت کوی نو بل خبر دا ما انا بی مسرخکم نو گوری یاد سات ایزن شم خلاسو لی تاسو دا اللہ نا او نا تاسو دو مرنی ایچی خلاس پا کئی ما دا اللہ تعالی نا اخیری خبر دا انی کفرتو زمون کرم انکار کم بی ما دا هر حق کارس تاسو نا اشرکتمونی چی تاسو مال را شرک کڑو دلوی اللہ سره د مخکینا زما خبر به مو داسې منل الله کچې تاسو به د الله خبر هغه سې منل پکارو الله بوی ان الظالمین یقینا ظالم زیاتی خورو لرا لهم عذاب الیم عذاب دردناک دی و ادخل الذین نو مخکې ترهیب اوس ترغیب دی و ادخل الذین نو داخل بکړی شي مومنان وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ چه عملو نیکڑی عملو ننیک پا طریقه دا پیغمبر داخل بکڑیشی جنات ان باغچو تا چی بایگی بلاند داغین ولی نیرونا خالدین فی آدھا جنتیان بامیشی جنت کی بی اذن ربیم پوکم در رب اخپل تحییتهم هر کلید دی هر کلید دی جنت یانو فیہا پدی جنت کے سلام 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 بھئی یو تنو آئے گی خدای دی نفس و دی شیطان دی مکرو پریب نمنگ بچ کی خدای زمنگ حفاظت ہو کی خدای منگ ډیر کمزوری ہو خدای استا پنم بانی پناہ خلو خدای منگ پناہ وڑو اے اللہ پتا سر دے شیطان رٹلی شوینا خدای منگ محفوظ او ممنون کی دے شیطان رٹلی شوینا خدای سیق دے اخلاص زمون دے طول و نصیب کی دے گمراہی او بیجنے دے مجلسون نمنگ بچ کی خدای دو گمراہ ناکار خلقو نمنگ وساتی خدای آغا محافل و مجالس خدای زمنگ نصیب کی چه استاد رضا ذریعہ گردی استاد خوشحالی ذریعہ گردی خدای دا قرآن زمنگ دا نجات ذریعہ گردی خدای
په قبر کې او سمر منازل دي مراتب دي په هر ځای کې خدای مون سره معاون مددگار وګرځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت خدای زمون د مسلمانانو په حق کې قبول او منظور کړي خدای سمر مردگان دی اسلام چې دی قبرونه دی جنت ته باغچونه باغچکی دا مرحوم دعا کی یاد کوي امرحوم وفات شوی دی دعا کی یاد کوي نور مردگان دی اسلام سمر چې دی نور وکړو کې خدای دې ټول قبرونه دی جنت ته باغچونه باغچکی خدای دې مرحومینو ته سوال او جواب آسان کړي خدای مونږ ژوند دی د خیر او د عافیت معاملې مونږ سره وکړي خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کړي خدای زموږ روح روخ کړي خدای زموږ روح روخ کړي خدای کم ټیم کې ته زموږ نساخ لید عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري جل اله الا الله محمد